Abu Ali ibn Sina da badshah hakimo sona mazbuta nazari sumra tezo nazar aw hafize sumra tezawa aw qugune sumra tezu wirano ba bazar ke kar ko nagi baluch jolono takar be khata dada bo sara chatarwana ragli yar sach no badshah tewe jada shpe mutala koma aw tak tak ki gi dagi da las mutala nasham kole misgiran da shpe takar ki padi shpe takar khar ke ban ka بس بادشاہ اعلان وکړ چې حکیم صاحب د شپې مطالعه کوي د شپې به مسګران په سټک باندې یا کار باندې کې ټکار باندې کوي هغه بکر نو بیا یو وزیر بادشاہ ته وایي چې د حکیم صاحب په سلو خې غشته او غالبا ګرانې په خرڅ کړي اندې داغي غریبانو لکار وکړه هیڅ هم نشته ټکار مونږ نه ورو دی اوري د خار نه خو بازار دې لري دی مونږ تک تک نه ورو دی اوري نو بادشاہ اگر مسگرانو ته اجازه ته کوي بس شروع وکړي خودی پوی نه کړ سر کې دربار اولګي دراغي ویسه بیګا بیا مسگرانو ټکار شروع کړی د خار نه لري چا نه اورېده دا اورېده بادشاہ دوربین جوړ کړ بر بناستو چې قافله نو ابو علی ابن سینا وتوي ودا دې څه چي جوړ کړ ودا مې یو دوربین جوړ کړ چې د بار نه قافله راځي او په محل کې ناشته ماته بخکاري وی سب دې ته ساجه ته مازان سره کېنه او زبره ته ویم کړ وی خدا راز تجربه کو دواړه نو بادشاہ غ دوربین کې قتل پاکستان ته نو په سمرقند کې بیا د امیر تیمور داغه څه خاص سامان پروتو نو الته مې دوربین پروتو ډېر غټ دوربینو وی په دې دا بد په مناره کې لګول او قافلې به پیسې کولې بادشاہ غ دوربینو لګاو په محل او ابو علی ابن سینا ته وی راشه وی کېنه زمو ستاسو مقابله ده زم ګورم تم ګورم نو بادشاہ دوربین کې قتل قافله را روانه وی حکیم صاحب وای قافله یې نه وی بالکل وی قافله کې څه دي وی خره دي پکې اسونه دي پکې دادا رنگونه دي دومره خلق دي خدي دي دادي دادي بادشاہ په دوربین وی او وی بادشاہ سلامت خواګه خوري څه خوري خواګه بادشاہ وته وی نور خدای دې کوي زکه ماته مسونه ښکاري دی رنګونه دي وخان ارس ښکاري خو د خواږو پته خو ده جبې نه لګي ټیک د خوراک کوي دي انم چې خوراک کوي تی مینې نو د خواږو پته خو ده جبې نه لګي نو تاته څه پته ولګېده چې خواږه خوري ویجي مچان پې بنګېږي مچان یېم لیدل یو ځل په کشتۍ کې روانو یو سړي سره کتاب دی وغه لګیا دی شاعر دی بخوا بده دی بادشاہان و خلکو قصیدی جوڑو لی پسی پتونو کی پا مدحو کی رات دل دی شیر و شاعره دیر خدا ور اس خدا شیر و شاعره دور لال ختم شد دی شیر و شاعره دیر زبردست دورو بادشاہ پا مدح کی بخلق و شیرون جوڑو لی ابی اورو لی نام بیور کرو ابو علی ابن سینا کشتے کے ناس دی او یو سری لگیا دی شیرون زوتائی دی و تویدہ سدی ویدہ میں دی بادشاہ پا مدح کی و قصیدہ و نظم لکلنے وی تراکا وی غشتی بس باقی نظر تیر که ولی ورک وی خوال وی دیر خده چیز در دربار در بادشاو لگی دو یو یو شاعر را تا غخپل نظم پیش که و بادشاہ به انام ورکو اگه سلی پاسید وی بادشاہ سلامت ما یو مدح کستاس و یو قصیده جو لکلی دیو نظم کی اجازه تی چی وارم وی وارو چی و دو دره کلی وارو لی نو ابو علی ابن سینا بادشاہ تا وی سیب دا پرده دا توری درده ندا اصلی غلی شو وی تا دا سپتا لگی که ردن وی دا خوڑی را زلق قصی دارا نومی پا که اخپلا چولی دا ما تا یاد را اگه سالی خود آده و اگه شاعر اگه بادشاہ سلامت دروغ وی دا ما جو لکلی دا ما تا پتا دا تیچ چا دا ما خد بچو تم پتا نلگی او دی سنگ وی چی ما تا یاد را دی دی وی بس ابو علی ابن سینا فر فر شورو کل آخر پوری غنن قصی دا وی بادشاہ وی دا شاعر جیل کے واچے وی سرمن تیو باسے دی پردی شیرون اگلا کئی اخپل نوم پکی چے حکیم صاحب اخلاص کا اب دس پارش کو مدما دا وجہ دا تکلیف ہو رسے دا او میل مدی مافے کا مافے کا حکیم صاحب جب دربار ختم شو او پا اس باندے سور شو روانو اشائر و تولانو دا شیر واگیو نوی و تاوی کاکا جی دا دے سلو باوکلا ما پے کا دا خو ما جور کری و دا قصیدہ دا خو شائری او دا ما خذی بچو تم پتہ نلگی پلون بیدل میں مورولا او تا ته څنګه یاده شوه د ما دا قصیده دې غونډه وې یاد دې چې کشتۍ کې مې نه کتاب واغېشتل
او تمي وقتل ويكدي وقتل يعد هذا شو يدق دوخ شي شو بقول مرات بي ايات جناب دبل ابريد علامه انور شاه كشميري رحمه الله عليه ده زمان با شيوخ كچ كم تير شوي ده انور شاه كشميري دم ده بابا جي مستاذ مولانا شاهزاده سيف رحمه الله عليه او ده مولانا شمس الله افغاني سيف مستاذ سنگ حافظ ايوا افغاني سيف وید قلات کی وزیر ہوما دماد افغانی سے ابن بخبل اور ادری وزیر معارف وی او صلی را پسراغ وی رات وی جما پلار مر دے او ما سر بدی ڈوڑے دل کو وی چا کم زے غیات کنو اگے کے پا اس باندم سفر ہو مدون تکلیف دا سفر نشم کولے وی ما تے وی جما پلار مولا دے اگ مر دے داغ کتب خانہ پا تیرا غ دل در کو بلالما ویما یرا کتابونه راکی نو راشه لال بش ویلا وی چمن په دیوبند کې سبق پین انور شاه کشمیری رحمت الله علیه تلو حج واپس راغه نو مون ته وی چې یو کتاب می په مکه شریفه کې په یو مکتبه کې ولیدو هغه کتاب را نه کړ خو ما یاد کړی دی په یادو تاسو مهربانی کې کاغذ قلم راولې کولی کې دا قائد او دا الله دا وحدانیت او دا توحید ډیر خدلایل دی پکې او د صفات او د باری تعالی اندې ناشنا کتاب دی وای مون قلم را واغشتو انور شاه کشمیری رحمت الله علیه دا غیرت املاوی مونږ ولیکل او دا کتاب نو سما په خیال یو ټکی ماته په کې یاد سه زمان مکان په کې راځي چې از زمان او المکان کدا سه سلفت په کې راځي ها وی خیر هغه مون ولیکو کتاب ځان سره کاپی کې خاو وی چې د لایل مغا بلوچستان کې را مولا صاحب چې وفات شو زوی بوتلم ډوړې لوی د پلار کتابونه درکوم او کتابخانه ای خو د چاغې کې مې وکړ ټړومبي کتاب هغه زمانه او مکانو وډې زیات خوشاله شو مې چې دا خو انور شاه کشمیری رحمت الله علیه مونږ ته یاد ونه املا ویلې دا خو خامہ خاچ یو شی سو ګورې نو فرق تر راځي دې کتاب کې او بعد مزامین زیاتې بعد او پکې خي الحمدلله خو کتاب مې راوغه چې ما وکړ انور شاه کشمیری رحمت الله علیه چې څنګه مونږ ته املا ویلې وا دا یادونا دا اغی کتاب او دا اغی پا میانس کی دا مینا و دا عن فرق نو قرآن قاسم نانو تاوی رحمت اللہ علیہ پا یو میاش کی قرآن شریف یاد کلی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ چه کلا شیخ الہن جیل کیو دا مالتے نو دی لار دخ شیخ خدمت لا دقبل شیخ خدمت اکاو لا طالبانو تم ورد ویما چه دقبل استادانو خدمت کوی خواه دا ټول طالبانو ته دا وې دا مدرسې خیال ساته دا مدرسې او د خپل طالبانو شکر دې د سکول او د کالج او د یونیورسيټي د سټوډنټ او زمونږ د طالب په منځ کې بنیادی فرق دی هغه د خپل استاد خیال نه ساتي قدر یې نه کوي زما خو چې د سکول مو استاد دې قدر کو زما خو کله کالج استاد هم دې مال په مخ راځي نو ډېر زیات قدر او عزت کوم زما یو استاد د سکول کالج هم دې دی چې هغه زما سلور کال په ترجمه کې شاګرد دی سلور کا زما شاگرد په ترجمه کې سلور کالا او ما دې په نهم لسم کې انګریزي ویل دا تاسو یقینو کې چې اوس مال په مخ راشي نو زه دا غټ ډیر قدر کوم عزت او احترام کوم ما دې دوه ټکي زده کړې ما توی تما شرمنده کې تما نه انګریزي زده کړې او ما ته نه قران شریف زده کړې زه ته هم تا نه ما مخ کې زده کړې تما نه روس زده کړې نو قدر وکړې نو ست مدرسې غوري ښا دا د مونږ یو امتیازي فرق دی دا مدرسې به مې احترام کوي ګوره طالبانو کې هر قسمه طالبان شته چې دا دین تاسو سره بدنام نشي او کوشش به کوي مهنت به کوي خپل مطالعه به کوي زموږ طالبانو کې هر قسمه یو ځل د په دارالعلوم نعماني او منظور کې ما مولانا روح الله صاحب زموږ محتممو هغه غوښته مې راشه طالبانو یو چټ را لېږلې دی درخواست یې کړې ما او کته غی کی وته سلی کلی یو طالب به لنګر نه دوړ وړه ورکولې دوړ وړه شي دې کړ اون خو نیمه خرد نیمه نم زیاته نه شو خوړې دوړ وړه هغه کی درخواست کې طالبانو لیکلی چې یا درې کا او یا درانه کا مې بشیر جان دې سو نو په لسم نه مړې کی وی یو درې کا او یا درانه کا مو علماء په ډېر لوی تکلیفات او د علم حاصل کړي دې ګورې ها دا مې دی پوره وی چې زمونږ د علماء له خدای پاک داسې حافظه ورکړي دي مولانا قاسم نانو توی په یو میاشت کې نو مولانا حسین احمد بدنی چې جیل تلار د مولانا د شیخ الهند صاحب خدمت لا نو رمضان راغی
نو شیخ حلین سے بھی گورے سوک حافظ شتا کہ نشتا نو پٹول جل کے حافظ نو نو شیخ حلین سے بھی سخ کال خوبدا سنت نمگ نتراو پاتی شید ختم مولانا حسین احمد مدنی سے بطوی ماتا دعاوں کا دعای وطاو کلا دروازی بے سپارا یادولو دشپی بے پتراو کے ورولا میاش خلاص شوا تراوی مشو ختم مشو او قرآن شریف مرتیاز شو مولانا خلیل احمد سہارن پوری رحمت اللہ علیہ پا دو میاشتو کے قرآن شریف یاد کرے دا دینا ناشنا برتا ہوئے تاو تا وزمان دا خبری سے دیرے ناشنا لے گی دا تاریخی ثابت خبری دی امام محمد ابن حسن شیبانی محمد ابن حسن شیبانی چی او انگریز دا اغا کتابو نو قتل نو اغا سوئی وی داستاسو دا رکوٹ محمد علم دے چی دا غلوی محمد علم بلا سمرے صلی اللہ علیہ وسلم امام محمد سے پسور دے کی قرآن شریف یاد کرے دے اوور وزو کی قرآن شریف یاد کرے راوس امام سے بلا وی دا علم شورو کا وی بچی دا اغا دیر خشتا و خکولے و دا بیدا سرم ولا و خرایا او قرآن شریف پہ یاد کنو بیاران ولا و دا امام سے پکی دا مقصد ہو چی پا قرآن شریف یادو رو کال نم لگی نما خو اختر غلی طالبان و سر و بیا کینو اس تے فتنہ جوڑا نشی نو چی اوار و دی پسے والا بیا پاتا مرز را وست وی سیب دی دان سر شاگرد کا نو امام سے و دوی وی تا تمانے بچی قرآن شریف پہ یاد کا وی سیب یاد ایکا اوار و دی کے قرآن شریف یاد کرنے د دین دار و مدار یو پا دی راویانو پا دی سند دی خواه زمان پا سند بانده پا زرگونو کتابو ندی کلی شوی دی یو یو راوی من سر پورا تاریخ پروت دی یو راوی دا دا حدیث استاد دی که ما تا یاد نی کتابونو کشتا پیدا کم زیده کم زیده سفرونه کم زیده حافظه سنگاوان دینی سنگو دیانتی سنگو تا ٹول پراتے دی دام پکشتا دی چی دا استاز دا حدیثو پا زوانے کے حافظہ مضبوطا و پا بڑاوالی کی کم زوری دا زوانے کی چی کم حدیث دا شاگردانو تا رسولی دی اغی منو دا بڑاوالی غبین منو دا استاز چی دی دا استازات کم زوری دی منگ دا حدیث نمنو دا غیق پلی درجی دی بیا دا استازان مضبوط دی دا منو دا استاد دا پلان کی استاد نا نقل کئی دا دا اگر ملاقات شوی دے کنا دے شوی کہ ملاقات ہی نہیں شوی معلومی گی دا چی میں اس کے بل سوک دے اور دا اگر پتہ نہیں لگی جگہ سنگ سڑے دے دا نا منو من قطع وطا اور دا دا اگر ملاقات شوی میں امام بخاری بیاوی بیا نا منم ملاقات شوی دے بیا نا منم تر سوچے و سر خبری نہیں شوی امام مسلم وینا چی ملاقات شوی ممکن دا حدیث بیتی پخپل ہو رہی دلی امام بخاری سوئی وی چه ما دا سمرا استادارو نا حدیث نقل کری دی وی دا طولو بلکه دا اکثرو تاریخ پیدائش تاریخ وفات و سفرو نما تیاد دی من تا دا خبل بلار نکه پورا حالات ندیاد دی تا خبل دا رسول اللہ مبارکا پورا چه سمرا استادان دی طولو تا موجود یاد دی نو زمان دا دین دار و مدار پسشو پسانت شو الحمدللہ دا رسول اللہ مبارک دا پزرگونو احادیث چی مونگ تا رسیدلی دی مونگ سر یو یو استاز محفوظ پروت تی دا دنا او داغی استاز پورا پورا حالات مونگ سر پراتی دی الحمدللہ نو یو دارو مدار پسند دی ابو زرعا یو لوی محدث تیر شوی دی یو عالم و دی وقتی مانا نو بیاری داغو استازو نو دی با لگلیت کور تا دنو خز سر جگل رالا خز با پی خپاو چی تلیت ولی رازی نیوزل و تخضا وی دا تدوم را لیٹ ولی رازی یا روی ابو زرعان حدیث آورم دا سی دا حدیث و حافظ خدای را کرده دی ما پری دا خضی یہ حدیث تیاد کم وی سوک دو ابو زرعان درشا وی اگتا خو یو حدیثم ندی یاد یوم وطا ندی یاد وی ندی یاد وی کزما دی استاس تا دا پیغمبر علیہ السلام سل حدیث نی یاد نو تری پا ما طلاق ہے خضم حیاء پا گپ نپوے گی ما دا خلین سووتل او دیم حدیث نرشتیا یو لکو کہ زمان استاس تا یو لک حدیث نی یاد تری پا ما طلاق ہے پدری و طلاق دیم حیران شو چی داخو ما غٹا دا بیو غم کے گیرے وی خضر آتاوی جستا استاد پا سب حدیث و پوئی گیا محافظ ندی او تاوی چی کما تا درس اگر زمان استاس تا دا حضور پا لک حدیث یاد نی تری پا ما پدری و طلاق ہے لک دیاد دیو کدا خضر نخلاص شو
تسوي وي مات ده رسول الله مبارك سرد الصحابه والتابعين ولك احاديث ياد او دا یو لک کتبه دارا تا دا سیاد دی لکا بچی چی تا تا سورت فاتحہ سنگا یاد دا مدار زمان پسانت دی بس زمان گو دا رسول اللہ مبارک پمینس کی یو سمرا دا آغا خبری دی اقوال دا آغا افعال کارونا دا آغا مخ کسی شوی دی دا طول منگتا چی چارا رسولی دا آغی مکمل تاریخ منگ سرا اول ناخیر پوری پروت دی نفیم زمان دا دین خصوصیت تا تاوی ما دا ناشنا ټکی را ته دویم ویم چې هغې ته اصول فقه وایي. د هر ملک دپاره یو قانون شته. قانون قانون نشته. قانون جوړی زموږ قانون پارلیمنت نه جوړی. زموږ قانون حاکمیت اعلی د الله دی، د الله د رسول دی. ان الحکم الا لله. زموږ قانون الله جوړ کړی. پارلیمنت څه کار کوي؟ پارلیمنٹ انتظامی امور کے قانون سازی کولش دیکھ نشی کولے کہ غلبا لاس نہ پرے کو بلا سزا بور کو نا غبا گئی قاتل دا پارم دا سزا دا چ سر بد پرے کو چ ثبوت راشی ایک فرق نشی کولے تا گوری زمون آئین چ دی کنا بدی ہم جان پے کے زمون دا 1973 آئین چ کم دا مفتی محمود صاحب رحمتہ اللہ علیہ پ مشرے کے دا علماء پ مشرے کے جوڑ شوی دی تا تقریبا اسلامی دی آئین څه یو د دوه درې دفاتو کې یو د خلع یو مسله کې او یو د وراثت په مسله کې چې نیکن وسیله ورکولی شي دا وسیې پکې ایصدار کیدی شي عائلي قوانین دوه درې مسلو کې اسلامي نه دي باقي ټول اسلامي دي. پارلیمنت څه قانون سازي په څه کې کوي؟ انتظامي څومره لګوم او کم کم او زیات کم او څو درآمد او برآمد او دا دې سیدونو کې قصد نظام کې دوی ګوتې نشي والی. نو قانون زمون خو د قرآن او د سنت دی. دا چې کم پکې کمیرې خدای پاکې دم پوره کړي انشاءالله خدای به پوره کړي انشاءالله. او دا انتظامي امورو کې چې کوم قانون سازي ده خدای دې کړي چې دا هم د قرآن و سنت د قواعدو مطابق شي چې مظلومیت پکې نه په خلکو ظلم پکې نه. زه وایم زموږ بابا جی به یو خبره کوله مولانا شهزاده صاحب رحمۃ اللہ علیہ دوه قسمه عالمان دي. یو هغه عالم دی چې دین یې خوښ دی او بل هغه دی چې دین یې نه دی خوښ. یعنی درس اخوخ دی علم دین نه دو تیر وطن علم اخوخ دی یو اغاچ علم نه دی اخوخ. ما وطوی چی یو عالم دی دا بسنگ عالمی که دا اغا علم نه اخوخ. اخ کنی خبر کولا اغوی کم عالم چی پخپلو بچو علمو کی نو دا دی عالم علم خوخ دی زکی اخپلو بچو لخوخ کو دی پخپلم خلاری او خپل بچی ملایان کل نو دا شیخ وخت دی دا علم اخوخ دی. او چې کوم ملا صاحب خپل بچو باندې علم ونکی محنت وسره ونکی او بچی ته ټول ګډ وډ دنیا دار لوی شي ته پوهشه چې دا عالم خودی ملا خودی خود دا علم نه دی خو ګنې خپلو بچو له به اخوخ کړی د تاسې خدای ورپسر کړی دی لی وته والی دی خوښ یې نه دی دا حقیقت دی. ګورې بعضې علما د خپلو بچو سره محنت کړي و بچی دې ګډ وډ شي او بعد یې د سر نه خپلو بچو باندې د علم او د مدرسې طرف تاړو څه توجه ورنه کړي نو زه به دا یو خبره ستاسو مخکې کوم دا به راسره ټول انشاءالله منې چې دا څه دي تاسو وینئ دا د ګران قدر استاد المحدثین استاد العلماء شیخ الحدیث حضرت مولانا امان الله صاحب رحمة الله علیه برکات دی ګورئ اما منې نا شیخ الحدیث مرحوم دا غی برکات دی چې هغه په خپلو بچو باندې علم وکړ. مولانا اشرف علی صاحب دامت برکاتو هم مولانا اصغر علی صاحب مولانا احمد علی صاحب مولانا انور علی صاحب حفظهم الله تعالی خدای پاک دا هغه په محنت باندې دا بچی عالمان کړل او نن دا هر یو بچی نه خدای د دین په خپل دل وی خدمت علی الحمدلله هر یو بچی د دین خدمت کوي د مدرسې خدمت کوي او د علم خدمت کوي په یو خپل انداز کې. نو کنن مونږ دا سهره مولانا انور علی صاحب حفظه الله ته په سره به شک دغه مهنت دغه خواري او دغه کوشش خود دا سهره به مونږه د حضرت شیخ رحمت الله علیه په سر دا پټکی د ټولو نه مخکې ور په سره وکړه خیر ان شاء الله العظیم. شکر دی الحمدلله چې خدای پاک
دلته یو خشته کول اداره جوړ کړنو او په دې اداره کې د لومبه درجه نه واخله د وړې دورې پورې لګیا دي د دین خدمت کېږي د وړې دورې نه پس صرف یو درجه زمونږ پاتې د دورې حدیث د وړې دورې پورې یو شان لګیي او خدمت پکې کېږي نو نن د وړې دورې اختتام شوی دی او اخیری حدیث دوی پرېښی دی زمانونو دې حدیث کې خو مونږ طالبانو دریر اوږدې خبرې کوو خو هغه د طالبانو علمي خبرې وي دې کې یو څو توجیهات دي هغه علمي توجیهات وي او علمي خبرې وي نو په هغې به د عام دوستان پې نه شي نو زه به عامې خبرې درته وکړم د دین متعلق او دا حدیث و مبارک و متعلق دا عام دوستان ورباندې پوه شي او د خپل دین او د شریعت قدر ستاسو په زړه کې واقع شي د دې حدیث په مختصره ترجمه درته وکړم رو هغه د طالبانو ګرانې خبرې مونږ طالبانو ته چې کوه درته نه کوم رونو زمونږ دا دین کوم چې رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذریعه مونږ ته را رسولی دی او الله پاک د عرفات په میدان کې په حجۃ الوداع کې رسول الله مبارک ته یو یت را لېږلی دی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردویت لکم الاسلام دینا چې نن ورځ ما تاسو باندې خپل نعمت پوره کړ قرآن نه لوی نعمت رونو بل نشته حدیث څه شی دی د حضور پاک احادیث دا قرآن شریف شرح دا گواره دا قرآن او حدیث دا یو بل نجودا ندی دا قرآن شریف تشریح رسول الله مبارک مونږ ته کړی دا او کم سیزونه چې قرآن شریف کې مجمل او داغی تفصیل رسول الله مبارک مونږ ته کړی دی الله قرآن شریف کې پخپل فرمایي وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم نو پیغمبر علیہ السلام دا قرآن شریف شرح دا شرح امون پا دے سینس پا دے کتابونو کے دا سینس استاد دے الگ تا یو پیرگرافو خی مثلا دا ورطو خی کی اکسیجن بسنگ جوڑے نو پا کتاب کے وطاقا خب سبق او خی پوئے کی چی داد کار باو کے نو تب اکسیجن جوڑے یا اکسیجن بتا کاربن ڈائی اکسائیڈ گیس دا سنگ کنورٹ کے پاگی طریقے پوئی کی لاول پا کتاب کے نو بے بوزی دا سینس دا آلات و یوحان لیغی تے وردن نکی نو عملی تا ور و تا خی چی گورستا سو مخ کے چی کما تیوری او کما فارمولا تاسو تا مو خودلا را دے چی عملی تا ور تاسو تو خیم اکسیجن بدا سے جوڑو و تا عملی و خی بیا ور تو خی چی دا گور اکسیجن اس دا کاربن ڈائی اکسائیڈ گیس تالو ما تاسو ته فارموله خولی ده ده اغی فارموله مطابق بگوره ده سی وروانا ده قرنگی ده قرآن شریف زمون اغا چپتر ده قرآن شریف زمون اغا تعلیمی نصابی کتاب ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم ده اغا پریکٹیکلی او عملی نمونه ده قرآن من تا خدای پاک ده پیغمبر مبارک پشکل کی خونده لده زکا خدا عائشی صدیقینا چا تا پوسو که وی در رسول الله مبارک خوی را تاو خایا نو عائشه بی بیو تا فرمایی کان خلقه القرآن وی که دا پیغمبر خوی گوره قرآن گوره بس قرآن طول دا مبارک پیغمبر خوی ده او که قرآن عملی شکل که کول قتل غوانه نو رسول الله مبارک تا گور آقا دا قرآن عملی نمونه ده دا یو بل نجودا ندی اسرون دا قرآن شریف چه اللہ نازل که او ایدا ملوی نعمت پتاسو تام که و اکملت لکم دینکم دیتے دینو ویدا میں در تکامل کا او نمم والا خدای پاک وقت کہ جو ردویتو لکم الاسلام دینا نو دا سونا قیمتی ایت تے یو یہودی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوتا وی ویستاسو پا قرآن شریف کا یو ایت نازل دے کہ دا منگ تا نازل بینو اگر وز با منگ دا اختر وز گا جوڑا کرے وا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اتا پوسکو ایتو آیت انہیا دا کم ایت تے وی الیوم اکملت لکم دینکم حضرت عمر و تسوی وی تاسو با دا آیت دا نازل دون پس دار وز دا اختر وز گانلا او منگل دا مخ کن خودی دا دو اخترون پر وز نازل کرده یو دا جمیر وز و یا دا عرفیر وز و او رسول الله مبارک پا عرفات کیو که دا آیت نازل شو
اگر دین خدای کامل کو اس اگر دین د صحابه پورے او پیغمبر علیہ السلام پورے نو اگر بتر قیامت پورے امت ترسیگی نو د حضور پاک نه د دین چارا واغشت صحابه کرام را واغشت لازم او چې اگر وخت کې پیغمبر امیو او صحابه امیینو نس کول ویلو نه کالج او نه یونیورسٹی استاد دین چې خدای پاک د دې حفاظت کو او مون تیرا رسو نو الله پاک د دغه صحابه ول داسې زبردست حافظه ورکړې وي چې ضرب المثل دی په دنیا کې داسې حافظه د جنې تیرې شوی زمانو زمون د دین دو خصوصیات دی ټوله په جنې دا د یو دین نشتا یو خصوصیت زمون د دین سند دی سند یهودیانو نه تپوسو کې وي د موسی علیه السلام یو خبره مونږ ته په سند ذکر کا سل کاله کې هم درته نه شي ویلی عیسایانو نه تپوسو کړه دا څومره انګریزان دي څومره خواري کوي او محنت کوي د لوی پوپ نه تپوسو کا لوی پادری نه تپوسو کا غټ چرک ته لاړ شه وایي د عیسی علیه السلام یو خبره مونږ ته په سند ذکر کا قسم دې که سل کاله کې هم درته وایي او که زمونږ د یو رکوټي طالب نه تپوسو کوي چې د پیغمبر مبارک یو حدیث مونږ ته په سند وایا ابه راته وایي یو وی که سل وی او که زر وی دلته کښېنه ما د فلانکي نه اورېدلی دی هغه د فلانکي نه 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 په دې کتابونو کې دا نقشې پرتې دي هغه د حضرت عبدالله بن مسعود نه ابو هریره نه حضرت انس نه او هغه د رسول الله مبارک نه اورېدلی دی په زرګونو د پیغمبر مبارک خبرې د هغه کارونه د هغه تقریرات دا مونږ سره په کتابونو کې محفوظ پراته دي دغو له خدای داسې حافظې ورکړې وي چې حیران به شي حضرت ابو هریره رضی الله عنه د حضور پاک نه 15,304 اویا حدیث را نقل کړي دي د امت ته رسولي دي خدای چې نور به ورته څونه یادو یو ځل یې حضور پاک ته شکایت وکړه وی دا اللہ رسول استانا خبری اور مو زمانہ کل یری شی وی سادر خور کا نو سادر خور کو نو رسول اللہ مبارک سال فازو فرمائے لو پسادر کی وتا چپ کل وی زان پورے او مگا اسادر می وی زان پورے زمم تو ہوئی لی زان پورے بے پی وس کا وی قسم دے کدا غی نہ بس مان یو حرف میر شی وی تو دین خدای محفوظ ساتل غواړی غ دین چې خدای کامل کو هغه دین چې هغه رسول الله مبارک به ذاته قربانی ورکړې ده د طائف سفر وګوره د رسول الله مبارک او د احد په سفر کې د هغې په مخ او غاښ مبارک څومره تکلیف تیر شوی دی چې هغه کړی د اوسپنې هلمټ یې چې کومه چولې او په توره ولګېد رسول الله مبارک نو خدای پاک خو توره بچ کړه وجود ته ونه رسېدله لیکن یوه کړی د پیغمبر مبارک دې مخکې ننوته خامه خی طرف ته لاندې رباعي غاښ نیم ډکړه شو مات شو نو څومره تکلیف و پیغمبر مبارک ته وویره چې دا کلی بیا راوتېده نه نو یو صحابي ورته غاښونه اړم کړل چې په زور یې راوباسم نو دوه غاښه د هغه صحابي ووتل نو الی کلی راوویسته کم کې رسول الله مبارک ولې تکلیف تیر کړی دی او کم چې حضرت حمزه سید الشهدا او نور صحابه کرامو کم تکلیف تیر کړی دی او د رسول الله مبارک هجرت او څومره تکالیف د امت ته رسول دی نو داسې سړی ولا خدای پیدا کړل عبد الملک ابن مروان یو ځل حضرت ابو هریره رضی الله عنه راغوښته وی دا د معلومات کوم غږ به ورته نه کوې چې دې واقعي حدیث د ده یاد دی او که نه وی ما ته یو څو حدیثه ذکر کا او سړی یې د پردې نه شا ته کینولی وی چې دې کوم حدیث وی د ولیکه ځان سره سل حدیث یې پی وی سل د پردې شا ته سړی لیکل ده ته پته ونه لګېده چې عبدالملک ابن مروان بادشاه زمانه حدیث ولیکل یو کال پس یې بیا راوغوښت یو کال پس ابو هريره کینا وی تا پروس کا دل تما ته یو سو حدیث ویلی ویو وی دوباره به راتو نه وے او عبد الملک ابن مروان کافی ځان ته مخه ته خو دی وا ابو هريره و ته وی وی اغه د ته يم چې پروس کال می ویلی ک نور در ته وی وی نه اقبرات وی پاغ ترتیب به راته وی چې پکم ترتیب دی ماته ویلی دا اوس ناشنه امتحان دی مونږ چې یو ځای کې یو میاشت مخکې تقریر وکړو نو راته یادي چې دوباره تقریر کوو نو خامخا الفاظ فاس وکړې مخکې وروسته رانه راځي سوال نه پیدا کېږي که هغه الفاظ زه ویم چې کوم الفاظ ما پروس کال دلته ویلي دي میاشت مخکې مې ویلي دي واقع د موسی به مې کړي علیه السلام خو چې دوباره کوم نو خامخا په کې الفاظو کې فرق راځي معنی لازما سل ځله به ما کړي
وی پاغ ترتیب با وی چکم دی ویلی وی دیر خدا اغا حدیث سلی و تا شروع کل دا اول ناخر پوری پاغ ترتیب چی کالمخ گی و تا ورولی او دا یو من عن وو یه سین فرق تیو نشو دا سی حافظی خدای پاک ور کرده ما دا علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه پخ پل وری دلی دی وی دی خلق کل خدای دا سی حافظی ور کرده وی چی وی دوی تا دخپلو اسونو نسبون یادو اذا ما اس د پلان کی د اس په بچیره او د اغه اس په د پلان کی د اس په لوردا او اغه اس په د پلان کی د اس په لوردا او دا داسې نه دی داغه اس په نومونه ورته یادونه سبم اغه په شیرونو کې شمیرلې دي دا څه په دې خدای ورکړي قران شریف کې دی یاد کړی دی دا څه ولا خبره خو نه ده اوس کوم قران شریف داس یو او لګیا یو قران شریف یادو د قران نه او بیا کوته پکې کیدو لګیو بیا یادو بیا یادو دا خو داسې قران نه دی یاد کړی د رسول الله مبارک باندې به جبرئیل راغی علیه السلام یو سل آیات یو پنځو سل آیاتونه به ورته وي د سورته بقره مثلا ابا پیغمبر مبارک صحابه ته وي الکاتبین لاستو لیکل بهم کول وغکمو لگیاو اغا چه کم سل آیتونه با مثلا حضور پاک او فرمایل ټول با صحابو تا یاد شو ما زیگر با نور رالل ابم یاد شو سار با نور رالل ابم یاد شو با کم اندازه دا هم واره نن دا سورت بقره سل رالل سبا دا سوره یاسین پشل رالل بلا سورت واقعی پنزوس رالل بلا سورت نسا رالل گڑ وڈ برات دل او رسول الله مبارک بس فرمایل چه بیا به د سورت بقره آیتونه نازل شو و دا چې هغه مخکې نه بقره آیتونه د هغې سره پیوست کې د هغې نه مخکې یا د هغې نه وروسته هغې سره وتړی داسې طریقې سره به دوی یادو ناشپې دې خدای پاک دې خلکو له ورکړی بیا په تابعینو کې داسې خلک تیر شوی دی چې حیران بشي یو نابینا تیر شوی دی حضرت قطاده دی اکمهو مادرزاد لوندو په دواړو سترګو لوند څنګه حافظه خدای ورکړی وه تاسو به حیران شئ یو ځل یو سړي تاسو نافت العرب کې شته که یو سړي سوال وکړ خیر راوړی خدای مو بخا نو د لرګي په جام کې ولا د خوراک ورکړه نو هغه سوالګر هغه جام مو تخته نو مینا کې ناستو په حج کې ډېره موده پس دی خو په سترګو لوند دی نو سړی اواز وکړه خیر راوړی خدای مو بخا نو د کلک د مټه رونیوه وی هغه جام والا خونه کې ما نره جام تختولی وی هماغه یم د ایمرجنسي دا یو اعلان ده دا ګاډي 109 نمبر ګاډي چې چاوي هلته اکسیډنټ وشو یو قاري صاحب د موږ مشر قاري صاحب و او هغه په شهادت باندې ورسېدو نو دا ګاډي چې چاوي زر د خپل ګاډي لږ لري کې هلته ګاډي ایسار دي هغوی هغه قاری صاحب ته ځان رسې 109 نمبر ګاډي چې 119 نمبر 119 نمبر ګاډي لري الله دې مغفرت نصیب الله دې مغفرت نصیب حضرت قطاده د تاسو غریب نن د تاسو داسې خبرې کوم چې تاسو ته پته ولګي چې زموږ د په کوم انداز موږ ته رسېدلې د سعید ابن مسیب رحمه الله مجلس تبته سعید ابن مسیب دا غنه به حدیث اوریدل نو تاسو سونه کول حدیث هغه وت یو بل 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 دی خو بستر ګړون دی او پیدایشی لود دی نو هغه وت ډیر حدیث وینو سبب بیا ته بل اوس بیا ته بل اوس بیا ته نو اخره کې وت سعید ابن مسیب وای وی حفظت شیئا ام لا یا اعما لوندا سری یاد کل کنا سری ستړې کلم او ته سوي و یاد مې دي و خما ته و ایمان سونه حدیث درته و ما ته واپس تیر کا نو قطا دا و ته وې دا نه نه زه ته تیر کم کده لوم بیر و دینه ته شروع کم وی لوم بیر نه شروع کا نو د لوم بیر و دینه شروع کلا او ته سوي و دا حدیث من سألتک عن کذا فقلت لی کذا دا سوال میں کتا دا جواب بیا میں دا سوال کتا دا جواب بیا میں دا سوال کتا دا غی پیوس کے دا حدیث وی پہ جواب کے او پدی میاس کے بیوی و سألت عن الحسن پدی کی مد حسن بصری نے تپوس کڑی دے فقال لی فیہ کذا اغا پہ کی دا بھی لی دے کہ دے او سلور پینزور دو سبق و تبور و کنا پیادو پاگا ترتیب چی پا کم ترتیب و تدخولیو ما و توی
وی ایروندا ارتحلیا اعما فقد نزفتنی ایروندا زد مانا داری مجلسنا زخطان چون کلم ارس دینا نزدکلل وحشی ابن حرب كم وحشي ابن حرب جي حضرت حمزة رضي الله عنه شهيد کليو وحشي ابن حرب جي حضرت حمزة شهيد کليو حضرت عبيد الله ابن عدي ابن خيار وي وي شام تلالو وحشي پا حمس كيو پا شام كي حمس كيو سيدا دما يا عمر گريو ما تاوي دا وحشي ملاقات نكو جي دا حضرت حمزة رضي الله عنه شهادت تا پوستيو کو وي ما يدير خدا وچه لالو وی دید اخبر قلا پسوری که ملاستو دو وجود ندرونمو تکتورمو غر نو دا عبید اللہ ابن عدی ابن خیار پورا پتکیم والیو او دا سی دا مخ پتکلو چه صرف سترگی اخکاری دی باقی وجود نخکاری دی دیر عجیبان اشنا خبر دا نو چه قدر دلورتا نو دی وحشی تاوی دا عبید اللہ ابن عدی ابن خیار وی وحشی ما پیجانی صرف کاری باقی دو لوجود پٹتے دا سیواتے دیخ پوتاو کتل وی نور خورن پیجن ما کوئی پا مکہ کی او سالیو چی دا غنم عدی ابن خیارو دا دا پلار نمی واقشت یعنی ستا پلار مکہ کی او سالیو عدی ابن خیار دا غیو ماشوم پیدا شو او دا مور نمی مرتا واقشت چی دا غیو خدا و پلان کی نمو او دا غیو ماشوم پیدا شو وی مال اگه ما شوم را که چه دا یوسا او رضاعی مور ولو گورا چه پی ولو ورکی وی ما اگه ما شوم غیق که واغشتا او اگه رضاعی مور لمیولو نو ما شوم پولی که انغختیو خوخپی اخکارا بی نو میغ اخپو تا پلارا کتل الکه ویستاد اخپی و مغ اخپی دی خوی نوری ندی وی پنزوس کالا پس سو کالا پس پنزوس کالا پس وی داستا خپو تا چه گورم وی دا ام دا اقا ما شوم خپیری چه ما رضایی مور لولیو ناغو تا مخ کارک وی امغه ما 50 سال پس دا خپو نا پیجنی چه دا ما شوم ده اصلا بخدای مون تا خوزوی دا من دا ترده وی او کم مخ پت که خپل زوی نا پیجنو بی پتا نلگی چه دا سوک دی سوک نلی داکتر شلالی شاہ سیم خدای پاک دی پا خبرانوان نازل کیا ری خوشتا باو چونکہ دا ما دا والد سے بود آگر دین دی تعلق و ما سر ویسے گپ شپ کرا کرا لگاو وی حج لتلیو منو کور والے یادول دام جید دی والے دا وی اگم یعوزے کی کین ہولا وی ما ہوتا وی چیز تواف کم تا دل تکینا وی چیز تواف میو کل ما نوی دو تشاری کم چرازا وی دانا را پاسی وی بیا و تا اشاره و که چیزا چیزو که نه نا وقت دی مخبل مکان تا دو وی دانه را پاسی وی اخیره که می داسه پده برقی نه شاتنه و دا غوال داسه چی دا خدای نیک بخت را پاس سکن وی چی اغیر را داسه و که تو دی پرده خزا و وی وی اغا تلی و دسماتی لی وی بلا خزا و ما تا دا قصه و قلا ما تا گوره وی مخبل خزا نپیجنو بیا ما تا ورز وی ما توی چه دام جد مور را توی چه پا ما حجر اسوات خکول که نکتر ما توی چه گورا ما لکار مگورا زم کم زوری ما بس خکولول در دوم را خلکو که رشتی و دا خبره نده خیر وی کلک اشوا وی ما بوت لو زور می و لگو و لگو وی حجر اسوات می پی خکولونو آقا اکاسا گونده ده کنه سپین و زرو جام ده پا اگه که مولا سر وردن نک چه مردن نک زورون می و لگول نو بیا خوچه بندر و زینو ریلوی رشی ویچی بیا رو تم زم یو خوالانا مغم بل خوالانا ویچی بیلدنگ تلالو خوالی رانو بیدی وی ما تو ویچی سنگ اخمانا خوری خوالیو بایولی حجر اسود دی خکل که ویچی ما خو خکل نکا اخو لک کنزل بیم کول کل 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 او بدر مستاق داسی داسی گری ما لدی بی خویس خوالی دی رانو استی سر می دلا پا اغا کاسا کی وردن نکا او بیا دی مخکل نکا وی زما دی کم دی وردن نکا وی چی ورنی دی چم دا بلی خد سر دی ونی با دی وردن نکا وی دو خودی پری خد ما او تا واشی ابن حرب دا قیزا وکلا یرا وی ناشنا حافظه وی نصرو مون خود اقبلو خود سرو نمیان پی جنو چی پلار روانی پتے نی لگی شل نخیم پا خدو کلی چی خدای غلط را ننشی زکر دا مون مولیان و خود زکر برقی چولی
دا مضبوط حافظه و ده خلق امام ترمذی رحمت الله علیه دا حدیث چه در چانه نقل کرده ده ده خیر وقتی پستر گلون شوی دا ورا دا گوری اسی من غلط خبری نده دا پا کتاب که ثابت خبری ده خیر گلون شوی نیو قافله که پلار روانو ساروی بانده سورو نو چی یو دیتا او رسید نو سر اخکتا که نو چی سمند لار نو بی سر اوچت که نو مرگرو تاوی سیب دا سر دی ولی اخکتا که وی ولی دلتا دا اون یو خرام نو وی نا خرام کم دی وی خبست قافلو دروی زما حافظه که نقصان را غلی دی وی پخوا چی با مون حج یو مری لپا دی لار تلو نو وی دلتا یو اون وان او دا غی یو خرام پا دی لار را اخکتا شوی نو کسوک با پیادت لل سر بی و سر نجنگی دو او جسوک با پسور لی سوارو نو سر بی جنگی دو نو سر بی اخکتا کاو نو ده چه غزه لرو رسیدم نو ما سرخکتا که چه خرام را لسرو نوی او تا سوایه که دل تا خرام نیشتا ده نو پتا نلی که دی که ده ما حافظه که فرق را غلی ده کلی ده خلکو نیتا پوسو که نو ده کلی مشرانو و تاوی آو وی دل تا یو نوا او چه سلی با پسورلی سورو او روان با نو سر به و سر اخرام سر جنگی ده نو سر به اخکتا که او اون ریر بوده شوی و نو پریوتی ده دیتا حافظه وی چه پلار تو کمزه که ده اون خرام خکتا و پسترگو بیناو چه اولون شو اگه ده سر خکتا کهی سی حافظه خدای پاک ده خلکو لور کلی او ده آیا واده ره صحابونا ده مونگ ده شرع قائل که ده ابو علی ابن سینا واقعی لی کلی عبدالعزیز فرحان ربی پا ده حاشیه شتا تا سو گوره بیام